That as Master Mojuda the Jimmy Ulma Islam Tesil Kuchlak General Secretary Jana Mufti Obaid Agha Sahab Dasaba Pamulki Mojuda Siasi Suratial Aw Bil Khusus Pukchlak Chikam the Jimmy to the ANP Siasi Clash Rawandi Priobal Bani Chikam Noktachini Kiji Padiawala Aupurnura Murbaniba Tabadila Khalku Jim Mufti Sahab Dazarai Mutabik Das Khabar Siwi Chijimit the Baluchistan Ukumat Isa Juliji. دا باب گورنمنٹ دا اغه گورنمنٹ چې تاسو یو څو وخت لمخه تی ودیته سلیکټډ ویلې تی ودیته ډیسټابلیشمنت جماعت ویلې نو تاسو په کوم جواز ته تاسو د باب پارټي حکومت ایسه جوړیږي ایا دا د جمعیت یو ټرن دی بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو د مخه خو عتیق خان زستا او استاد چینل د کوچلاک میډیا سیل ډیره شکریا ادا کوم چې تی د کوچلاغ د مسایلو په حواله باندې یو توانه आवाज یست او زموږ د سیاسي کارکونانو आवाज تر عوامو تر معاشري او تر بالایي حکامو پورې رسوي زه ستا د راتګ شکریا ادا کوم ستا د چینل شکریا ادا کوم عتیق خانه مسله داسې ده دا کوم سوال چې تا وکي د باب پارټۍ په حواله باندې په دې کې د شک کولو گنجایش نشته چې په پاکستان کې چې پاکستان د څه وخته څه جوړ سوی دی بیا تر دا نن ساعته پورې په سیاست کې د اسټیبلشمنټ عمل دخل چې دی دا د چا څخه مخفي نه دی دا د یوه سیاسي کارکون څخه مخفي نه دی دا ښکاره اظهر من الشمس خبره ده تر لمر روشانه خبره ده او موږ دا خبره هم کوله اوس یې هم کوو چې دا خلک د اسټیبلشمنټ پیداوار دي څنګه په یو شپږ میاشت کې یو پارټۍ جوړه سي در انتخاباتو د مخه بیا یو پارټۍ چې شپږ میاشتې د مخه جوړه سي هغه شپږ میاشتې بعد داسې پوزیشن حاصل کړي چې هغه حکومت جوړوي دلته په پاکستان کې پنځوس کاله شپېته کاله اویا کاله بلکې د پاکستان تر وجود د مخه داسې پارټیانې شته چې هغه دلته وجود لري پر سل کاله سیاسي کیریر باندې مشتمله هغه خپله یو ماضي لري هغه پارټیانې نه سوی کولی چې دلته حکومت جوړ کړي شپږ میاشتې د مخه یو پارټۍ جوړیږي هغه دلته بیا د حکومت د جوړولو په پوزیشن کې راځي سوالیه نشان خودی پاتې سو د دویم اړخ چې موږ دا خبره چې تا دا خبره وکړه چې تی په حکومت باندې ورګډیږي جمعیت علما باندې بهر حال دلته د دې سیمو خلکو پښتنو بلوڅانو د بلوچستان په صوبه کې اعتماد کړی دی ووټ یې ورکړی دی دا ووټ یې د دې دپاره ورکړی دی چې جمعیت علما رول ادا کړي د بلوچستان په سیاست کې نو د بلوچستان زمینی حقایق او زمینی حالات داسې دي چې دلته څه رقم رول په حکومت کې ادا کیږي یا جمعیت علما د خلکو څخه ووټ اخی هغه د دا دپاره اخی چې جمعیت علما په حکومت کې ګډ سي د جمعیت علما پالیسي دا ده چې د جمعیت علما په بلوچستان غوندې صوبه کې په اپوزیشن کې هوتې هوې تر دې ښه کردار دی په حکومت کې ادا کولی سي نو د جمعیت علما هغه زړه بیانیه هم برقراره ده د عوام د وسیع تر مفاد دپاره یا د عوام د ښه خدمت دپاره جمعیت علما دا کوشش کوي بلکې د حکومت د طرفه سوه دوی ته دا افر میلاو سوی دی چې جمعیت علما دې په حکومت کې خپل کردار ادا کړي د دې لپاره حکومت باقاعده د صوبایي امیر حضرت مولانا عبدالواسع صاحب سره رابطه کړې ده وزیر اعلی صاحب دوه درې واره ورغلی دی انشاءالله جمعیت علما پر دې باندې خپل غور او فکر کړی دی فیصله یې کړې ده چې په حکومت باندې ګډیږي زموږ د معلوماتو مطابق اوس د حکومت د ګډېدو به بیا څه پوزیشن وي څه صورتحال به وي دا د سبا صوبایي جماعت ثواب دی چې دوی په کومه ترجیحاتو باندې د صوبایي حکومت حصه جوړیږي مفتي صاحب پر تاسو باندې دغه تنقید کیږي چې جمعیت علما اسلام په مسجد کې سیاست کوي وایي په مسجد کې خو په کار دی چې الله او د الله د رسول خبره وسي لیکن دوی سیاسي پروګرامونه په مسجد کې کوي په دې اوله سوه عتیق خانه زموږ معاشره چې ته وګوره د پاکستان په سیاسي فضا کې دا تنظیمونه دوه قسمه دي یو تنظیمونه هغه دي چې هغه وځان ته مذهبي تنظیمونه وایي یو تنظیمونه هغه دي چې وځان ته سیکولر یا قوم پرست تنظیمونه وایي د دې دواړو بنیاد
پر یو نظریه باندې جوړ دی. د جمعیت علما یا د نورو تنظیمو پارټیانو سیاسي پارټیانو د دې بنیاد چې دی د دې بنیاد پر دې باندې جوړ دی چې خدا کی زمین پر خدا کا نظام. دا د جمعیت علما سلوګن دی. اوس جمعیت علما چې ته سیاست کوي دلته هغه به د هغه لارې سیاست کوي چې د کومې لارې سیاست و موږ ته لا اله الا الله را ښوولی دی. د لا اله الا الله د سیاست جایزه چې موږ واخو د شروع سه دا را شروع دی د پیغمبر علیه الصلات وسلام د زمانې سه. موږ نبی علیه الصلات وسلام، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت معاویه، صحابه کرام، دا موږ د پیغمبر پر منبر باندې لیدلی دي چې ناستو سیاست یې کوي. دا د پیغمبر په مسجد کې موږ لیدلی دي چې ناستو سیاست یې کوي. د قیصر او د کسرا خزانې په مسجد نبوي کې تقسیمېدلې، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تقسیمولې. نو د سیاست چونکې موږ یو عبادت ګڼو، د عبادت تر هر شي زیات موزون ځای چې دی هغه مسجد دی. زموږ سلوګن خدا دی. دا کم دا نور خلک چې دی هغه و سیاست ته په دې نظر باندې نه ګوري، دا نورې پارټیانې، ځکه زموږ د دوی د نظریې اختلاف دی. د دا اختلاف په وجه باندې دوی پر هر هغه شي باندې د مخالف وار کوي چې هغه د دوی نظریې و کازو و فکر ته نقصان رسوي. زموږ په نظریه کې وزن شته، زموږ په تاریخ کې وزن شته، زموږ په سیاسي وابستګۍ کې وزن شته، زموږ په پروګرام کې وزن شته. زموږ پروګرام د پاکستان عوام قبول کړی دی، علا وجه البصیرت یې قبول کړی دی. داسې نه دی چې موږ پارټۍ د 50 کالو سه ده، یو دوه مشران مې دي، په آخوا بیا موږ هیڅ نه لرو. لکه دا نورې قوم پرسته سیکولر پارټیانې چې دي، زموږ پروګرام وسیع پروګرام دی، عالمګیر پروګرام دی، د معاشره د اصلاح پروګرام دی. د معاشره په اصلاح کې همیشه مسجد کردار ادا کړی دی. د ملک په سیاست کې نادیده قوتونه دونه کار فرما دي چې دوی وغواړین دا نتیجه پر اغز اړخ باندې بدلولی سي. دلته د پیسو زور هم دی، دلته د قبایلو اثر رسوخ هم دی، دلته دا شیان چې دی دلته د اسټبلیشمنټ زور هم دی. نو دا شی چې دی دا ناره دا پروپیګنډا هیڅ حقیقت نه لري. د جمعیت علما کې وحدت دی، په جمعیت علما په کارکنانو کې وحدت دی، د جمعیت علما هر کارکن د جمعیت علما تر نظریه سر قربانی. نو تاسو چې پی ډی ایم په کوم سوچ فکر ته تاسو د پی ډی ایم چې کوم منشور لو چې د پوج به په پاکستانی سیاست کې مداخلت نه کوي یا په انتخاباتو کې، په دې کې تاسو تر کومه د پوری کامیاب شویست؟ موږ تر دې حده پورې کامیاب شوی یو، الحمدلله. د مرکز پر سطح باندې چې کوم د اسټبلیشمنټ لاډلاو د هغه حکومت مې ګراو کړی دی. موږ د جمهوري پارټیانو حکومت راوستلی دی، موږ د عوامو د رایې حکومت راوستلی دی. دا بیانیه د پی ډی ایم د سربراه د جمعیت علما اسلام امیر حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دا اولی ورځ سوه چې دا سړی چې دی دا چې څنګه د ملکي اسټبلیشمنټ پیداوار دی، پر دې باندې د غره کم د انټرنیشنل اسټبلیشمنټ هم لاسونه پراته دي. نو د دې سړي مخنیوی چې دی دا په هر صورت ضروری دی. ولې چې انټرنیشنل اسټبلیشمنټ چې دی دا دلته خپل اغراض او مقاصد لري. زموږ ملکي اسټبلیشمنټ چې دی هغه په خپلو فیصلو کې آزاد نه دی، هغه د انټرنیشنل اسټبلیشمنټ زیر اثر دی. بل خبره دا وه چې مولانا صاحب به دا خبره کوله چې په دا سړی کې مشرقیت نشته، په دا سړی کې مغربیت دی. دا زموږ پر مشرقي کلچر باندې حمله آور دی. نو لحاظا د دې سړی که موږ غواړو چې د دې سړی موږ مخنیوی ونسو، دا یې بهترینه موقع ده چې د دې سړی موږ مخنیوی وکړو. چنانچه په سیاست کې خدا غدی چې یو جلسه وکړه، یو پارټیانې سر را یو ځای کړه، یو جمکټه جوړه کړه، یو اجتماع جوړه کړه. دا کار جمعیت علما په تسلسل سره وکړي. 14 میلیون مارچ یې وکړو، بیا یې ازادۍ مارچ وکړي، بیا یې مهنګایي مارچ وکړي. دا ټول اپوزیشن پارټیانې ورسره ول. نو الحمدلله جمعیت علما په دې کې کامیاب شو، دغه غټ کار وکړي. د ملک پارټیانو جمعیت علما د مولانا صاحب په سربرایي کې چې دا سړی څخه دا زموږ معیشت آزاد کړي، زموږ ملک آزاد کړي، زموږ خارجه داخله پالیسی باندې چې د اغیار څونه مسلط کېدل د هغو مخنیوی وکړي. نو دا ډیر غټ کار وس.
مفتی صاحب لکه مولانا صاحب چې وایي عمران خان یهودي ایجنټ دی یا په دې کې تر مشرکیت زیات مغربیت په دې کې ډېر دی نو که به دا حواله راواخلې د په جنرل اسمبلی کې چې عمران خان کوم خطاب وکړي د اسلام فوبیا خلاف چې د کوم هغه کامیابي ترلاسه کړه او د نبی صلی الله علیه وسلم چې د څومره دفاع وکړه په جنرل اسمبلی کې آیا یهودي ایجنټ دا رول کار کوي؟ عتیق خان کتور ته وګوره د پاکستان معاشره داسې ده د پاکستان جغرافیه داسې ده او د پاکستان د عوامو مزاج داسې دی چې دلته د امریکې خلاف چې څوک سودا خرڅوي هغه سودا ډېره ښه خرڅیږي په پاکستان کې که دا سړی د دې لارې راځي چې زه د برطانیې نماینده یم یا د امریکې نماینده یم یا د اسرائیلو یا د هندوستان د ایجنسیانو لاس پر ما پراته دي یو څوک یې نه قبلی نه اکسپټوي د پاکستان په معاشره کې خپل د ځان د قبلولو دپاره د دا سړی د پاره بله لار نشته دا سړی به پر داسې فورمو باندې د امریکې خلاف خبره کوي د ننه یې لاس ورسره پټي ته تاریخ وګوره هر باطل سړی هر باطل نظریې چې په دا رقم معاشرو کې لکه د پاکستان معاشره چې ده چې په دې رقم معاشرو کې ځان قبول کړی دی د خپلو بادارانو خلاف خبرې کړي دي ته د مصر تاریخ وګوره د جمال عبدالناصر تاریخ وګوره ته دا زموږ نږدې په برصغیر کې د قادیانی تاریخ وګوره دا قادیانی په کومو کومو حربو په کومو کومو طریقو باندې په کومو کومو مخالفتو باندې دا سړی تر دې حده پورې ځان راورسوي چې په آخر کې د نبوت دعوه وکړه هغه په اول سر کې دا خبرې نه دي کړې چې زه نبی یم بلکې په اول سر کې د علم تشریح کوله په اول سر کې دا د برطانیې خلاف و په آخر کې بیا دی د برطانیې ملګری سوی صاحب دی صرف د امریکې خلاف نه ګایږي بلکې د اسلام پاک یا د مفتی پوبیا په باره کې چې دوی څونه ګایږي یا د ناموس رسالت د نبی صلی الله علیه وسلم په دفاع کې چې دوی څونه ګایږي په هغه والا باندې هم د هغه ستا خدمت عتیق خان زه به یوه خبره درته وکړم دا سړی پر څلور کاله تقریبا مشتمل د پر دې ملک باندې حکمراني وکړه یو بل و ما ته داسې راپېښه راښکاره کولی شې چې د دې په هغه بل کې د مدینې د ریاست نمایندګي کړي اسلام په بیا خلاف یو ورځ باقاعده د اقوام متحده پر فون باندې دغه ورځ جوړه شوه دا خبرې دي دا خبرې دي زه تا ته یو خبره کوم یو ښځه آسیه ملعونه دا د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په شان کې ګستاخی کوي دا ښځه د شپې په تیاره کې د بار ملک په تیاره کې و فرانس ته په حفاظت ورسېده که نه ورسېده د دې ملک عدالتونه و هغه ته سزا ورکوي ما تحت عدالت و هغه ته سزا ورکوي های کورټ و هغه ته د ملک د کومه سزا چې د پیغمبر د رسالت د ناموس په حواله سره آئین تجویز کړی د هغه سزا ورکوي لیکن دا ښځه څوک په حفاظت فرانس ته استي او بیا د ایزي په وایټ هاوس کې انټرویو ورکوي د امریکې د صدر سره ناستي هلته دا خبره کوي چې پر ما باندې د مذهبي طبقې ډېر غټ پریشر و لیکن ما دا ښځه په حفاظت تر دوی پورې راورسوله ما د مذهبي طبقې پریشر چې و دا مې مسترد کړي دا د څه شي علامه ورکوي یو بل دا فارن پنډینګ کیس چې دی د دې فیصله زموږ په عدالتو کې ولې نه کیږي زموږ الیکشن کمیشن ولې تر اوسه پورې د دې فیصله نشي کولی پر دا سړی باندې د چا لاس پراته دي دا ولې دونه زورور دی دا سړی په پاکستان کې یو منتخب وزیر اعظم پانسی کېدی سي درې واره منتخب وزیر اعظم جلا وطن کېدی سي دوه واره منتخب وزیر اعظم محترمه بنظیر بوټو صاحبه د حکومت لیرې کېدی سي د ده خلاف ولې کاروایی نسي کېدی فارن پنډینګ کیس په دې کې د اسرائیل پنډینګ نشته په دې کې د را پنډینګ نشته د هندوستان په دې کې د امریکې سره فنډینګ نشته په دې کې د فرانس او د جرمني سره فنډینګ نشته نو دغه فنډینګ د چش نشانی ورکی نو دا خو معلومه ده چې پر دا سړی باندې درانه لاس پراته دي دا دلته سودا خرڅوي لیکن پاکستانی قوم دا سړی پیژندل دي تر ابده ان شاء الله د دې په خبرو کې ناراضه د ام جنس پرستی په اوله چې کوم بل پاسولو د عوام
ډیر د مایوسی شکار دی او بل خصوص د مولانا صدا ګیله کوي چې ته خو مذهبي سیاست کې پکارو چې تا دا بیرته ګرځولی وای. عتیق خانه په یو کور کې زه یو مثال درکوم، په یو کور کې که یو ورور مشر یې د هغه سه د مشرتابه ګیله کیږي، چې هغه غلطي وکړي د هغه سه ډیره غټه ګیله کیږي چې ته خو لا مشر یې. یو ورور کشر یې، دا کشر سه دونه ګیله نه کیږي لکه د مشر سه چې کیږي. د جمعیت علما حجم د 350 یا د 372 په هاوس کې 15 کسان دي. موږ ووټ و جمعیت علما ته دومره ورکوو چې د جمعیت علما نمایندګي هلته دومره ده چې نه د یو بل د راوړلو په پوزیشن کې، نه د یو بل د مسترد کېدلو په پوزیشن کې. خو البته د جمعیت علما حکمت یې بولې، بصیرت یې بولې، کامیابه سیاسي کوشش یې بولې، جمعیت علما په دا کشنی حجم باندې همیشه دا کار کړی دی چې د جمعیت علما د مزاج د دین اسلام د مزاج چې کوم خلاف بلان راځي دا غو روکتامې کړی دی. که ستا په یاد یې په تیر حکومت کې د ګریلو تشدد بل په نامه باندې په پنجاب کې یو بل پاس شو، په هغه وخت کې شهباز شریف صاحب چې و هغه د پنجاب اسمبلی وزیر اعلی و، د پنجاب وزیر اعلی و، جب کې زموږ یو ممبر هم هلته نه و. خپل یو سیاسي اثر رسوخ و جمعیت علما استعمال کوي او د قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب یو سیاسي بصیرت و، یو فضا یې جوړه کله، یو جلسې یې وکړلې د شهباز شریف و د دې و د دې سره ملاقات وکړي، په مجلس باندې سر ور خلاص کړي، هغه بیل یې بېرته په واخیست. زموږ یو نماینده هم نه و. دغه رقم چې کوم اسلامي دفعات دي په عین کې تر دا اوسه پورې الحمدلله جمعیت علما د هغه حفاظت کړی دی په اسمبلۍ کې پر پلور باندې چې د هغه خلاف کم مزاحمت سوی دی، د اسلامي دفعاتو خلاف جمعیت علما د هغه جواب ورکړی دی. دا ترانس جنډر چې کوم بیل دی، د دې محرک چې دی په اصل کې د دې تحریک انصاف دی، د هغو خلکو دا بیل راوړی دی. د دې ویډیو په دې کې د تحریک انصاف دسته، د نون لیگ دسته، د ګردو دسته، نوید قمر دی، شیرین مزاری دی، دا رقم د پیپلز پارټي د عوامي د مسلم لیگ نون غدي، د عمران خان په حکومت کې نو سپاس په دا حکومت کې پاس داسې دی چې تا ته به معلومه وي چې زموږ په دې ملک زه بار بار دا خبره کوم چې څومره اثر رسوخ دلته د اسټبلیشمنټ دی، د هغومره اثر رسوخ زموږ په ملک د این جی اوګان هم دی، د پیسې هم ډېر عمل دخل دی. دا همیشه چې هر ټریډینګ کیږي دا د پیسو په وجه باندې کیږي، چې ګټلې امیدوارې وبایلې په سیانټ کې بایللې امیدوارې وګټي، دا خو یو حقیقت دی زموږ ستی په ملک. بعض اوقات دا بلان په مقامی این جی اوز په ذریعه باندې هم راځي، بعض اوقات دا بلان په داسې طریقه باندې هم پاسي چې ډیر بلان اسمبلۍ لر راسي، دا چوری چوپې د غلا د لارې پاسي. به هر حال جمعیت علما د دې بل د یو لمحې دپاره نه حمایت کړی دی او بھرپور مخالفت یې کړی دی. اوس د جمعیت علما پالیسي دا ده چې جمعیت علما په دې باره کې یو بل ترمیم تیار کړی دی، د ملک مشهور دارالفتا ولی استولی دی، په دې کې کلیدي کردار چې دی دا د شیخ الاسلام حضرت اقدس مولانا مفتی محمد تقی عثماني صاحب غدی، هغه به پر دې باندې تیاری کوي، د مشهور فقها او علما او د دارالفتا اوسه به دغه تصدیق راوړي، بیا به د جمعیت علما چې کوم پارلماني ټیم دی دغه په مخ کې پریښول کیږي. د دې ترانس جنډر اکټ مخالف چې کوم بیل دی چې د دې اثر به ورختمی، هغه به انشاءالله په اسمبلۍ کې پیښیږي او هغه به زر تر زره پورې انشاءالله د آئین حصه جوړیږي او د دې کوم منحوسه بیل چې دی د دې اثر به ختمیږي. تاسو زموږ د حلقې نماینده د کوشلاغ حلقې P24 چې اوس حلقې P37 دی، پر دې باندې تاسو تنقید کوئ چې بای خلک په کرانه مخته کو، لیکن د دوی د خواسه دا خبره ده چې بای د خو انساني هم درد ده چې موږ کو نو په دې ولا څه دا سده. عتیق خان دا خلک چې دلته و د کاندیدیټ ته ووټ ورکي دا د یو څو شیان د پاره ورکي، د یو څو شیان د پاره، مثلا دا چې د سړی ولاړ سي په اسمبلۍ کې یو مثبت قانون سازي وکړي، پڑھا لکھا سړی الته په اسمبلۍ کې د حلقې د پاره یو داسې رول پلی کی چې دا زموږ حلقه الته په نمائندګۍ باندې شایسته شي، هغه شیخو نست.
دویم دا خلق دا ورد دا دیده پار ورکی چی دا زمج بلوچستان بالعموم او دا زمج پشتنی سیمه چی دا دا بالخصوص دا پس منداد. نو دا دیده پار دا سی پر دا سی پیمانه بندی کار وسی. یو دا سی تکنیکل خلق اسمبلی لرولار سی چی آغا دا زمج پس مندگی پا ترقی بندی بدلی. زمج دا پس مندگی علاج دا 2015 دا رو پینی دی. دا او سری واقستلی. دا او سری واقستلی دا دغا کلی خرسی کلی. یوا مس یوا دا سری کار وسلو دا ما شام کاری وسلو. با مستقل بنیادو بندی دا کار نوسو. کل خون آقا دی چورزگار ورکی یا دغا ورکی. مج داوایو چی با کار داوا چی زمج ام پی ای صاحب دلتا دا سی میگا پروژیکت را وڑی وای چی دا دی سیمیو دا دی علاقی دا دی زوانانو یو دا سی مستقل کار سوی وای دا روزگار دا کور یو چلای پا لگی دلی وای دا ماشام دال دوڑی پر لبرا برا والای سوی دا خپل علاج دا خپل تعلیم دا بچانو دا خپل دا گیس و دا بجلی پا دا سی پوزیشن که دا سرای را غلی و چه آغا دا ایگی کردی وای موش وای چه دا سی میگا پروژیکتون جور سوی وای دا اسپتال پا نامه دا سکول پا نامه دا کالج پا نامه پا دا بیچو پا نامه بلی و دا سی تر ترقیاتی شای ز دا افسوس خبر خدا را چه دا یو شای نوسو زموش پا کچلاخ کی دا منشیات و برمار دی د منشیات و برمار دی بجای د دې چې زه زما د علاقې ور نوجوان ته روزګار ورکم لیکن زما په علاقې نوجوان چې دوی نور غر کیږي نور تباه کیږي دا د نشې په لت باندې اخته سو دا یو کلی چې دی دا یو ځوان چې دی دا به یو کلی خرابوي په دې کې به دوه درې څلور پنځه نور دی په نشه اخته کی ولې چې روزګار نه وي نو خلک به دلته پر چوکو پر تړو پر وټلانو پر دې باندې ناست نو د داشان د مخنیوانګه مش په دې باندې د ایم پی اس پر پالیسیانو باندې تنقید کوو چې بای روډ کته جوړه نالی کته جوړه دا د دوه کالو د درو کالو د څلورو کالو شی دی دا به بیرته ونړیږي بیا به بل ایم پی ایم پی بیرته بیا په دې لګیای مستقل کار کول په کار دی چې د خلکو د دې معاشره د دې پسماندګۍ دا په ترقی باندې بدل سي د دې خلکو پسماندګي چې دا په ترقی باندې بدل سي موږ بلدیاتي انتخابات چونکې د دې دا پروسس چې دا تر اوسه پورې په کوټ کې دی کوټ هم تر دې پورې فیصله تر اوسه پورې نه ده کړې دویمه خبره دا ده چې په دې حواله سره زموږ د ضلع کوټې جماعت جمعیت علما اسلام د ضلع کوټې ټیم ډېر بهترین کار کړی دی په اسمبلی کې زموږ د ایم پی ایګانو په زور باندې یو بیل راوړی چې دا زموږ د کوټې دا ای او بی ایریا چې دا یې ختمه کړه اکټ پاسو نو دا په پراسس کې دی دا زموږ د جمعیت علما اسلام د ضلع کوټې پر د خلکو د کوټې پر وګړو باندې ډېر غټ احسان دی چې دا دونه غټ کار یې وکړي موږ یې د دا دلدله راوویستو اوس به زموږ د کونسلر جوړیږي زموږ چیرمین جوړیږي هر شی چې جوړیږي د دې به یو حیثیت یې پخوا خو زموږ د کونسلر یو حیثیت هم نو نه یې تنخوا وه نه یو شی و دا اکټ جمعیت علما ملګرو پاس کړی دی په اسمبلۍ کې راوړی دی دا په پراسس کې دی دا به ډېره غټه تبدیلي راوړي نو چې تر څو پورې دا صورت حال واضح کیږي چې دا به ځي الیکشن کمیشن لره هغه به دستخطی بیا به دلته نوې حلقه بندیانې کیږي بیا به په دې سیمه باندې په دې علاقه په کوټه کې به د انتخاباتو دپاره یو فضا همواریږي تر هغه پورې زما په خیال ټیم شته یو څه ټیم شته پاته سو زموږ د تیارۍ په حواله زموږ د تیارۍ په حواله پوزیشن داسې دی چې موږ د روز اوله سه لګیا یو چې په کم وخت باندې زموږ د بلدیاتي انتخاباتو اعلان سوی دی د هغه ورځې سه موږ لګیا یو په دې کې تر ټولو زیاته زموږ د ضلع کوټې جماعت سرګرمو یو نیم دوه کاله دوه نیم کاله د مخه دوی ماتحته تنظیمو ته سرکولر استوی په هغه کې دا وضاحت کوي چې دوی بای خپل د ووټ اندراج وګوري د خپل ووټر لیستو ترتیب برابر کړي د خپل حلقه بندیانو دپاره ترتیب ونسي نو زموږ ماتحت تنظیمونه د بالایي تنظیم په هدایاتو باندې د اولې ورځې سه مستعد وو د دې دپاره کوشش کوي او اوس هم لګیا یو باقاعده پر دې باندې مذاکرې کیږي پر دې باندې د یونټانو دورې کیږي انشاءالله العزیز کومه تیاری
جمعیت علما څخه غواړي د انتخاباتو د پاره هغه تیاری به موږ کوو، د برپوره تیاری سره به موږ میدان ته وتراو. ډیره مننه مفتي صاحب.